د ټاکنو خپلواک کمیسیون د روانې میزان میاشتې 8مه نیټه د نوماندانو د ټاکنیزو سیالیو د پیل او د همدې میاشتې 25مه نیټه د پای لپاره اعلان کړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي نوماندان باید د کمپاین پر مهال قانون مراعات او ټول هغه مسایل له مطرح کولو څخه ډډه وکړي چې قومي او ژبني وي. همداراز دوی مکلف دي چې د کمپاین نه وروسته ټول هغه څیزونه له ښارونو ټول کړي چې کمپایني بڼه ولري. یاد کمیسیون همداراز د سیاسي احزاب او ائتلاف څخه وغوښتل چې په ټاکنیزو سیالیو کې د لاسوهنه نه کوي او د یو بل مواد نه ورانوي. در امور مبارزات یکدیگر مداخله نکرده و مواد تبلیغاتی یکدیگر را تخریب نمیتوانند و در فعالیت‌های یکدیگر هرگز مزاحمت و موانع ایجاد نکنند. 2. برنامه‌های مبارزات انتخاباتی نباید نظم عامه را مختل سازد. ارگان‌های امنیتی نیز نمی‌توانند در مبارزات انتخاباتی کاندیدان و احزاب بدون مسئولیتشان مداخله نمایند. همداراز د ټاکنو کمیسیون زیاته کړه چې دولتي چارواکي نشي کولای چې له مسؤلیت پرته په ټاکنیزو کمپاینونو کې مداخله وکړي او دولتي امکانات د هغوی په واک کې ورکړي. په خبره نوماندان هم نشي کولای چې له ټاکل شوي لګښت څخه زیات مصارف وکړي. با در نظر داشت افراد واجد شرایط رایدهی، مساحت، موقعیت جغرافیایی و حوزه‌های انتخاباتی تعیین می‌گردد. به گونه مثال کمترین مصارف مالی را ولایت لوگر از 800,000 تا 920,000 افغانی است و ولایت کابل بلندترین مصارفش از 2,300,000 الی 2,654,000 افغانی را دارا میباشد. په همدې حال کې د ټاکنو کمیسیون وویل چې د ټاکنو ټولو حساس او غیر حساس موادو د انتقال لړۍ تکمیله شوې. په خبره چې هیڅ امکان نه لري چې ټاکنې د له ټاکل شوې نیټې څخه په شا شي. یاد کمیسیون زیاتوي چې د میزان تر 9 نیټې پورې به د پاتې ولایتونو د رای ورکوونکو لیستونه هم ترتیب شي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکنو ته یوازې 4 ورځې پاتې دي.